نو دیما عزیزانو اللہ تعالی جل جلال اب منوالو دا قرآن پاک دا متن او دا رسم الخط حفاظت کرے دے. دویم نمبر باندے قرآن معانی وہ باقاعدہ حفاظت شوے دے. نن تفسیر بالماثور اگورا، تفسیر ابن کثیر اگورا، قرطبی وغیرہ اگورا، قرآن پاک آیاتو تشریح چیرتا ضرورت دے حالتا دا پیغمبر علیہ السلام حدیثی راخیش دے دے اور پیغمبر علیہ السلام پر ذریعے دا آگے تشریح کرے دا. اور پیغمبر وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، اے پیغمبر استا طرف تا وہ قرآن راکوز کو ولے لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ دیدہ پر چھتے خلقو تا وضاحتو کے مطلب ہے ارتا بیان کے لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ چھے خلقو تا وضاحتو کے اس چھے خلقو تا وضاحت کوئی نو دا وضاحت بلا خیٹے لکوی. اللہ قرآن کے خپل ویلی دی وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. پیغمبر علیہ السلام نے ذان نہ خبریں نہ کہیں نہ خواہشات نہ خبریں نہ کہیں دتا وحی کی گی. اور بلزے اللہ فرمائے اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنًا، اے پیغمبرہ چکرہ وحی پتا نازلے گی قرآن پاک جلدی سر پسے وایا ماں غلائے اورا دستا پسینے کی جمع کول زمونگا ڈیوٹی، دستا پا جگہ باندے الوستل زمونگا ڈیوٹی. ثم ان علینا بیانا بیادہ دے وضاحت کول زمونگا ڈیوٹی زمونگ بیاتا تا کہو. تو خلاصہ کلام دارا ہوا تلا کہ قرآن پاک شیرتا وضاحت ضرورت تے تفسیر ضرورت تے. اللہ پیغمبر علیہ السلام تا خود لے دے اور پیغمبر علیہ السلام صحابہ تا خود لے دے اور اگر تفسیر نہ پورے منترارہ سے دلے دے تو اللہ پاک لکا سنگے دا الفاظ و حفاظت کرے دے دارنگے دا معانی و حفاظت ہم کرے دے. دماغ عزیزانو اور اللہ پاک دا سے عجوبہ انداز کے دا دے حفاظت کرے چھے پیغمبر علیہ السلام اگر ارشادات چھے قرآن پاک معانی دی کمو صحابہ را نقل کرے دا اگر ٹولو صحابہ پا تاریخ کے نہ صرف نمونہ جوندی دی بلکہ دوی تفصیلی احوال ذکر دی. اور صحابہ کرامنا پس تابعینوں اور تبع تابعینوں دا علماء محدثین چراغلی دی دا دوی اللہ پاک نہ صرف نمونہ محفوظ کری دی بلکہ اسماء الرجال پنم ماندے یو فن اور یو علم ہوتے دے چھے پہا کے 6 لاکھ علماء مکمل تاریخ موجود دے بایو ڈیٹا موجود دا پورا تفصیلی احوال موجود دی چھے علم چانا حاصل کرے دے. سو کے شاگردانو دا دو اخلاق سنگے ہو دا دو بیانات سنگے ہو دا دو طور طریقہ سنگے ہوا دومرا لوئی احتیاط دے علماء ہو کرے دے چھے یو محدث لکھی چھے زبا مونگ مکلا یو استاد نا سبق کوئلو نو آگے نا بمو احادیث دا کول نو ہر استاد باندے بمو اعتماد نا کولو اول بمو تپوس ہو کو علاقے کی با اگر دے دلو چھے دا سڑائے پا کم حالت کے دا سنگے دا دومرا دیر تفصیل بمو پختنا کولو چھے کلا با 4 دویر سے خور لور خو نور کوئے یا خور لور خو نترے نہ کوئے چھے دونا لوئی تفصیل پختنا کوئے مونگ باورتاویل چھے دا خبرات دونا احام دا چھے دے خور لور ور کولو یا خور لور لدنا کولو نا ہم دیر احام دا دین اعتماد بکولو. نو دا سے کسانو تاریخ نن موجود دے اور لگ دولا کا ندی
درې لکه نه شپږ لکه محدثینو نومونه موجود دي چې دې کسانو د قرآن پاک هغه کوم تفسیر الله پاک جل شانه خود پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی هغه امت ته را رسولی دی. نن زه دا ویلی شم چې ما قرآن له چا نه ویلی دی، زما استاد له چا نه ویلی دی، او دا سلسله سید الکونین صلی الله علیه وسلم ته زه رسولی شم الحمدلله. دارنګې پیغمبر علیه الصلاة والسلام احادیث ما له چا نه ویلی دي، استاد مې له چا نه ویلی دي، هغه سلسله زه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته رسولی شم. ولې رسولی شم؟ دا الله تعالی جل شانه د دې دین برکت ایخی دی چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه احادیث و علم لرونکي خلق خپله سلسله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته داسې رسوي لکه مونږ تاسو کې یو سعید وي او ای پیغمبر علیه الصلاة والسلام مسایم. څه دلیل دی؟ زما دا شجره ده الحمدلله، په دین کې زموږ شجره ژوندی ده او په دین کې مو شجره ژوندی ده. دې لحاظ سره الحمدلله که زه یم که بل عالم دی هغه شجره چې خپله درته علمي شجره بیان کړي اعتماد دې په راشي، هغه احادیثو باندې دې بیا اعتماد راتلی شي. نو دا احادیث مونږ ته په داسې احتیاط سره رسېدلی دي